بخون کې او مهربان خدای په نامه ګران مینوالو تاسو قربا بي بالله هم درد یو ځل بیا تاسو سره پروګرام لټون د خپلګانو کې یا تاسو مخاطب د مینوالو ډېر سلامونه احترامات نیکی او سپېڅلې هیلې مې ومني چې تاسو ته پته ده چې په دې پروګرام کې موږ تاسو د پاره یو داسې ځای راوړو او یو داسې ځای ته موږ بوزو چې په هغې کې خپلګانې وي، په هغې کې ښایستونه وي، په هغې کې رنګونه وي، هغې کې د قدرت ښکلا وي او د دغه ښکلا نه تاسو خوند اخلئ. نن هم یو داسې ځای ته راغلی یو، کوم ځای چې د سوات او د بونیر پوله ده، دغه پوله چې ورته سنګر کنډه وویلی شي. په دغې ولاړ یو مینوالو، زما دې اړخ ته که تاسو وګورئ ښې اړخ ته، نو دا د سوات رنګینه حسینه زړه راښکونکې او په زړه پورې وادي چې په وړاندې تللې، او که زما ګس اړخ ته وګورئ نو دې اړخ ته زمونږ هم د بونیر هغه ښایسته ښایسته علاقې، هغه غرونه او هغه د پیر بابا سیمه راځي. مینوالو، زمونږ د دې پروګرامونو مقصد تاسو ته د سوات او د پوره خیبر پښتونخوا هغه ښایسته سیمې په ګوته کول دي، هغه راپورته کول دي، هغه تاسو ته ښایل دي چې په هغې کې ډېر نران باداران او ډېر نه پاتې کېږي. مینوالو، نن دغه سیمه در سره شریکوو چې د مینګورې د لارې د جامبیل پوکارې په لاره موږ سنګر کنډو باندې ځو وړاندې. د دغه سنګر کنډو پورې دا سیمې، دا غرونه، دا کنډونه تا درته ښایو په دې هیله چې تاسو ته خوند واخلئ. او هغه ملګري، هغه مینوال چې هغه مسافر دي، هغه په نورو هېوادونو کې دي، نو د هغې به پرې هم سترګې یخې او خوب شي. نو راځئ په وړاندې دغه سیمه چې د بونیر او د سوات په منځ کې پوله ده، او دغه بارډر دی دغه غور او دغه سیمې دغه ښکلا ده.
ګرانو مینوالو هیله لرم دغه پروګرام به زمونږ ډېر خوښ شوی وي. لټون د ښکلاګانو کې چې نن د کومه سیمه مونږ تاسو ته وښودله، دا سیمه به هم ستاسو یقینا چې خوښه شوې وي. ما تاسو ته وښودل چې د سوات او د بونیر دغه پوله چې سنګر کنډو بللی شي، د لرې نه ما دا هغې هغه شارټس هغه عکسونه هم تاسو ولیدل او د نږدې نه هم. اوس مونږ بونیر په لاره غوښتي یو، دا د بونیر هغه سیمه ده چې دغه وړاندې سنګر کنډو دی او سوات دی، او په دې اړه مونږ وګورو نو وړاندې زموږ نه د بونیر مختلفې سیمې د بونیر علاقه شروع کیږي. هیله لرم چې ستاسو به خوښ شوي دغه پروګرام، او دام هیله لرم چې تاسو به زموږ دغه چینل سبسکرایب کړئ. یو سبسکرایب کړی وي هم، او که چاله تر اوسه نه وي سبسکرایب کړی نو هغې ته یقینا خواست پکړو چې دا خامخا سبسکرایب کړئ چې داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانې دله راځي. هم د دې سره کیمرامین شهزاده آفتاب سره خپل کوربه حبیب الله هم درته اجازت ورکوي. چېرته چې خاد اوسې آباد اوسې، مونږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. د لوی الله.